یو شمیر طالبان د اتن پر مهال وای سپین بیرغ د پښتنو دی او پر پنجشیر یې پورته کړی. دا چې د طالبانو تر څنګ نورو څه ویلي جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. یوه ویډیو ټولنیزو رسنیو کې خپره شوې چې ظاهرا لیدل کېږي کندهار د یو شمیر طالبان اتن کوي او پر مهال یې دا زمزمه کوي چې سپین بیرغ د پښتنو د یو په پنشیر یې خیژي. یا د ویډیو د خلکو بیلابیلو غبرګونونو سره مخ شوي چې یو شمیر یې دلته تاسو سره شریکوو. طالب مولوی اصغر لیکلي د امارت اسلامي له مسؤلینو په کلکه غوښتنه کوم چې د داسې جاهلانو مخنیوی وکړي. زموږ نظام اسلامي او د ټولو اقوامو مسلمانانو ده او سپین بیرغ د اسلام بیرغ ده نه د یو قوم. رحمت الله نبیل لیکلی پنشیر د افغانستان د خپلواکۍ حسان د زړه او سمبول و او دی. د حقانیه مدرسې یو کوچنی اقلیت چې د طالبانو په نوم یې د ټوپک او معاملې په زور پر افغانستان واکمن کړای شول یو ستر تاریخي او تمدني ناورین دی چې ویجاړوونکې پایلې یې پریښي او زموږ ټولنه یې له ګواښ سره مخ کړې ده. خبریال سمی یوسفزی لیکلي طالبان ښایي اکثره پښتانه وي، خدا به بې انصافي وي چې دوی ته پښتون ملت پال او یا قوم پرست ووایو. طالبان ټولو قومونو ته په یوه نظر ګوري، البته که څوک ورسره شخړه کوي بیا هم په غیر پښتنو زیات ترحم کوي نسبت پښتنو ته. مجید قرار لیکلی دا هغه د پنجاب روزلي زومبیان دي چې لکه د لیونیو سپیو پر ځانونو خولې لګوي. د پنجاب په امر او ډاډ خپل خلک او خپل ولسونه داړي، خپل کورونه کندهار، هلمند، پنجشیر، کندوز فتح کوي. دا د افغانستان اصلي دښمنان دي. حبیب خان لیکلي پښتانه چیرې دي چې د طالبانو په وړاندې غږ اوچت کړي؟ دوی به بولالې غږوي چې سپین بیرغ د پښتنو دی او په پنجشیر یې خیژوي. دا کرکجنې سیرې او دا زهرجنې کړنې به مو په وطن کې تاریخي داغونه پرېږدي. پنجشیر د افغانستان ویاړ دی، طالبان او سپین بیرغ یې د ټولو پښتنو لپاره شرم دی. قدرمنو کتونکو، تاسې په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.